بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. I'm غنی خان پښتو اکیډمي ته طرفه یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. مرګو زه به تاسو له نن ښیم چې تاسو به په فوټوشاپ په ذریعه باندې ډریسز د کلر څنګه چینج کوئ. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکویسټ دی، که چېرې تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. I'm غنی خان پښتو اکیډمي ته طرفه یو نوی ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. مرګو زه به تاسو له نن ښیم چې تاسو به په فوټوشاپ په ذریعه باندې ډریسز د کلر څنګه چینج کوئ. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې یو وړوکی شان ریکویسټ دی، که چېرې تاسو زما چینل نوي سبسکرایب کړي مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ټول لومړنی به چې دی فوټوشاپ اوپن کړو. دا ما سره چې دی فوټوشاپ اوپن کېږي. فوټوشاپ اوپن شو. اینه پس چې دی په فایل آپشن باندې دی کلیک کو. چې پای کلیک کو اینه پس چې په اوپن باندې کلیک کو. اینه پس چې دا ما دا تصویر سلیکټ کړی دی چې دې کې چې دی ډریسز ته چې دی کلر چینج کوم. دا پسې فل سکرین کو. اینه پس چې دلته په دې آپشن باندې کلیک کو. رائټ کلیک کو. رائټ چې پای کلیک کوئ کې دې کې درې آپشن دي. دا دریم نمبر آپشن چې دا سلیکټ کړئ میګنیټک لیسکو ټول. دا به سلیکټ کړئ. اینه پس چې زه هم چې دې کې زه چې دی دې شرټ ته چې دی کلر چینج کوم. نو زه به چې دی دلته کې دې کې چې دی د دې سلیکشن چې دی هغه سټارټ کړم. کلیک به کړم او د دې شرټ چې دی سلیکشن به زه سټارټ کړم. ورو به کلیک کوم او چې دی په دې چې دا کم بارډر دی په دې باندې به زه ځم. د شرټ کم بارډر دی په دې باندې زه چې دی دا به ټول سلیکټ کړم. شرټ به چې دی سلیکټ کوم. په طریقه به کوم چې نه رانه ډېر بار دي نه دغه کم زه در کوم نو مانه به غلطي پکې کېږي. تاسو به چې دی ښه په طریقه باندې چې دی دا شرټ چې دی پوره سلیکټ کړئ. ورو به کوئ. کلیک به وکړئ ورو او مخکې به چې دی ورو به چې شرټ چې دی سلیکټ کړئ. ما ته دا د لغونې سلیکشن پاتې شو شرټ. ورو به سلیکټ کوئ چې دی او چې د ننه نه بار لغونې سلیکشن نه چې دی دنده راشي او بس دا ما سره لغونې پاتې شو. او چې کوم دي نه مو سلیکشن سرچ کړي وو هغه دي باندې دوباره راشئ او سلیکشن چې کوم لاین دا به جوین کوي یو بل کې. دا دی ما سلیکشن وکړو شرټ. اینه پس چې تاسو ایمیج آپشن باندې کلیک کړئ. چې پای کلیک کړئ ای کې به ایڈجسټمنټ باندې چې دی لکه راشئ سایډ ته بیا اینه پس چې ښکته راشئ هاو سچویشن باندې به چې تاسو کلیک کړئ. اینه پس یې دی کې ما سره چې ایچ یو ای آپشن دی ای کې دلته کې چې دا وګورئ ما سره چې دی لکه د شرټ کلر چې دی هغه چینج کېږي کې چې دی مختلف کلر دي. ما سره دلته کې به چې تاسو دلته نه سلیکشن کولی شئ چې کوم کلر تاسو خوښي ما به تاسو چې دلته نه سلیکټ کړئ. نو وګورئ ما سره چې شرټ کلر چې چینج کېږي. زما دا یو کلر چې دی خوښ دی. اینه پس په اوکې باندې کلیک کړم. اینه پس زه وایم چې پینټ ته چې کلر چینج کوم نو بیا به دوباره راشي په دې آپشن باندې کلیک کړئ او دې کې به دا دریم نمبر آپشن چې دی سلیکټ کړئ میګنیټک لیسکو ټول. اینه پس به چې دی اوس چې دی دا پینټ چې دی سلیکشن چې دی سټارټ کړم. چې څنګه مو چې دی شرټ سلیکشن وکړم په هغه طریقه باندې به چې زه د پینټ سلیکشن وکړم. ورو به راځم.
زه در کوم نو معنا په کې غلطي کیږي تاسو به چې په طریقې سره چې سلیکشن وکړئ سلیکشن کې به خیال کوئ چې نه ډیر بار ته ولېږي یا نه چې دی خراب نشي سلیکشن ما سره بس لون سلیکشن پاتې دي زه در کوم تاسو به چې هغه په آرام وکړئ دا دی بس ما سره لون سلیکشن پاتې دي په کمپلیټ شي دا دی ما سره چې دی لون زه پاتې شو بس اوس په چې دی سلیکشن کمپلیټ شي دا دی چې دی چې کوم ځای مو سلیکشن سٹارټ کړم په هغه ځای باندې مو چې دی ختم کړو دا جوین مو کو سلیکشن کمپلیټ شو اینه پس په چې دی تاسو چې دی لاړ شئ په ایمیج باندې کلیک کړئ एडजस्टमेंट ته راشئ एडजस्टमेंट کې بچی دلته کې هاو سچوریشن باندې بچی تاسو کلیک کړئ اینه بچی دی ایچ یو آپشن دی ما سره دې کې چې ما سره تاسو وختي څنګه وي چې مختلف کلرز دي ما سره دلته کې بچی تاسو د پینټ کلر هم سلیکټ کړئ دا وایي ما سره چې پینټ کلر چینج کی چې کوم پکې تاسو خوښي ابل ځان تاسو دې سلیکټ کړئ ما دا کلر وخت اوکے باندې مې کلیک کو دا دی ما سره چې د پینټ کلر چې دی چینج شو اینه پس اوس مګورو چې تاسو دا زوړ تصویر خېما دا وګورئ ما سره چې دا زوړ تصویر د دې داسې کلر او اوس چې ما دا کلر چینج کو نو دا ما سره چې داسې دی دا زوړ تصویر دی دا وګورئ دا نوی تصویر دی ما سره چې ما کوم ته چې کلر چینج کو په دې طریقه باندې مرګو تاسو چې دی ویډیو چې دا په دې طریقه باندې تاسو چې دی تصویر ته چې دی کلر چینج کولای شئ دا یو معلوماتي ویډیو ما تاسو سره شیر کوم که خوشی وي لایک کړئ شیر هم کړئ زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ د ویډیو باره کې مو سره وي ما ته په کامنټ کې راکړئ ډیره مننه تھینکس فار واچینګ